بدرمن د میډیا ولا دوم ردی باز خلکو بدنام کړل نن چې زما دی بچی د سترګو نه اوخ کلاړل او دی بچی زړه درد وکړ کنه دا د هغه چا په کور نه درغلی چا چې خندا کړی دا لکه دی خلکو ته یو شو منډ کول چې مطلب دا میډیا ولا یو بچی باسې اوجړی یا بچی دی یو مازور اسې اوجړی قدرمندو ساسترولان دی چې سمی الله د سمی الله د هغه بچی قدرمند دا یاد څه داز اکثر په وړي خبر کوم خندا لباسي وی ګوره ها خندا چره کستاړه خوي کبدی ته خلک د خندلې شي وګوره جړه چې داسې ناراضي چړلې دي درد دې نه قدرمندو د لوی الله د رضا پر سمی الله سره دغه بچو سره څنګه په څنګه درېږي شروع کوم په نامه د رب کائنات قدرمنو عبدالحکیم سدا بهار ما لوی دیر اوچ بٹانو قدرمندو سنکرا سرا په ویلچیر کې سمی الله تقریبا یو کم دیرش کلن خدا کا سر کزه نن د تکلیف تاسو ته بیانوما دا هم بخپل زیرا خو که د هغې سره تړلي سره داسې بچنګو د داسې بچو هغه تکلیف در تاسو ته بیانوما نو کیدای شي هغه دوی نه هم سیوا وي سمی الله خو تقریبا د شپږ کالو نه کوم حادثه راغلی او کې چې دی دا نامې نه لاندې د ده وجود کار نه کوي مړ دی خو ده سره تړلي کور کې چې څومره موسیږي هغه هم چې دی ټوټل مړ دي قدرمندو کله چې هم یو وسیله ختم شاته ستا پسې سپورټ ختم شي د دې بچو سپورټ سمی الله دی او سمی الله ته پرېوتو نو پوه شي چې هغې سره تړلي ټول بچي پرېوتل تړلي د هغې سره کور کې چې کوم زنانه دي هغې هم پرېوتې سمی الله په نننۍ خپرونه کې ته هرکلی وایم مهرباني ډېرې شکریا چېرې تاسو دومره زموږ ځای ته راغلی دومره تکشیل مو کړل الله ستاسو ډېره شکریا او ډېره مننه سمی الله الله دې صحت کاملې درکړي زموږ د قدرمندو ته تاسو باندې څه تېر شوي کوم حادثه تېره شوي دا ورته ور مخېته کوي چې زما حادثه خو تقریبا د شپږو کالو نه د پنځو کالو تقریبا د شپږم کال روان دی او بایي ما باندې د مکسچر مشین د ډالر ولیدل او موږ د مکسچر مشین د لینټرو دا کار هم کوو نو ما باندې د مکسچر مشین د ډالر ولیدل زما شپږم کال شروع دی که نه او نو دغه شپږ کال نه زه په دې کټ باندې پروت یم او بایي نور مې ساسره نشته بغیر د دې وړو ماشومانو نه او بس دا وړو کې تقریبا د دولس کالو زوی مې دی او نور ساسره مې نشته بغیر د دې وړو نه بس سمی الله شپږ کال نه پکټ پروت یې مطلب هیڅ هم ستا نشته دی دا بچی څه غواړي څه کوي بیا بس جی دا الله سره ته پراته وي بس الله سره شته دی نور څه نشته بس دومره چې د کلي دا خلک څوک غریبان څوک لاس امداد وکړي بس د هغې سره بس زموږ دا ژوند روان دی بس تیریږي او بوټي بوټي ژوند دی تیریږي نور بس څه بین بدي مطلب دا چې شپږ کال نه ته داسې پروت یې نو د روزمره ژوند ستا څنګ تیریږي مطلب ستا خوراک سکاک یره جی بس په دې کې خو زه څه نشم ویلی بس د الله کار دی او دیسی مهربانی دی چې بایی لکه زما خو نور ساسره نشته که نه بغیر دی والله نه نو زه به تاسو ته پتی کسی کشره زوی دی دا می دقیقی که کشره زوی دی آو جیب دو ویلچر جون سنگ ری سمی الله یه رو جی دی ویلچر جون خو دیر گران دی خو بس چا تا جی بطنه یا چا بانی چرا شی آقی تا پتا لگی او جی چا بانی نی تیر شی آقی تا پتا نلگی او ری دومره توبیه ما چې بس ډیره ګرانه ده بس ډیره دغه ژوند دی بس بوکو د الله کار دی او د الله سره د الله سره ته پراته یو سب بوکو بس په دو ټوک الفاظو کې صرف د خلکو دوه چې دی خپل خپو د خپل لاسو لک شکر الله تعالی نادا کی مزه د خپل کو کتون کو ته مو چې بس د الله نه ډیر ډیر شکر ادا کوي په دشته حل باندې بای چې لکه په دې لاسو خپو من تاسو دومره لکه لاس او خپل له خدای پاک پر روح شهید در کړی دی په دې باندې شکر ادا کوي د الله نه او د الله نه روح شکر واړی د الله نه او روح شهید واړی د الله نه قدر من د تاسو فیل کې سمول قدر من کو تدا پین اپیل کوم چې ما سدي پورا پورا مرسته او تعاون وکي د الله پر رضا باندې که بار ملک دي په پاکستان کې دي او په کوم ځای کې اوسې کې زه ته چې ما سره پورا پورا مرسته او مدد وکي علاج دې کې دي شي سمول یره ډاکټران وای جی علاج مشکل ده خو بس د الله کار دی بس د کی سلو کی چرته یو نیم کس روغ شوی دی نور د الله کار دی چې بس الله واړی انسان روغ شي کنه چې الله نه وخته یو بس انسان پر ریکارډ باندې پروت بس په لاغه جون صاحب ول دغه سره دغه تیرې کنه
سمع الله روزگار څه کولې شي کنه مطلب پدا سي ویل چیر کی سر روزگار تاسو پاسبل لږ مطلب تاسو کولې شي جی روزگار به وکو ان شاء الله خو چې موږ سه سو کتون کی منډ عمرست مدد وکي نو لکه دومره شي روزگار به ولي بنو شو کو مطلب دکان داسې وغیرہ هو به شکر الحمدلله بچي مې دل سوار لسو کالو دې ان شاء الله زب ویل چیر کی ما غو سکول ته دي خیر ته سار کی بزې ما تمہارا شیز اخبل لکھتن کو تیان جی بھائی لکھا ماس تر روزگار من نتر لوگ یاری شیز پیسو بچ کی ساچ تر وسکی کی زبیم چارا ماس من ڈوگی نمارا وڑا وڑا بچی دی کنا دی مستقل مخ کی روان چی لکھا تمہارا سوچ کو مچی بھائی لکھا سبارا و تسو گوانا و چا تلاس پنے نیسی زو چا تلاس پنے نسم کنا زب دی دا وکی ما کنا بچی ساسا نم دے سائرہ سائرہ او سکول بے بچی او سون کلاس کی سلورم کلاس دا قرآن سبق سوم سی بو عربی ناظر می ختم کلا وس ترجمہ وے بچی پلار دی بیمار دے کنا سد غواڑی مجر بچی شابت بچی سا سنم دی سارال نائما نائما اوستا بچی علیا علیا مجر بچی شابس اور سب اللہ کی قدر مند دی درد او دی دزل زخم نسوک ندی خبر کنا دیر خلق نن سبا خنداگانی شروع کړی دی په میډیا والے پسې او په مازور پسې قدر مند ډیر زیات مال افسوس راشي الله دې ورته هدایت وکي قدر مند دا میډیا والا دم ردی باز خلکو بدنام کړل نن چې زما دی بچی دی سترګونه اوخ کلاړل او دی بچی زړه درد وکړو کنا دا د هغه چا په کور نه دراغلی چاچی خندا کرے دا لکه دی خلکو ته یو شو منٹ کول چې مطلب دا میډیا والا یو بچے باسی اجڑی یا بچی دے یو معذور آسی اجڑی قدر مندو ساس ترولان دی چی سمیع اللہ دا سمیع اللہ دا حاغی بچی قدر مند دا یاد سد داز اکثر پیوڑی خبر کوم خندا لباسی وی گورے خان خندا چرے کستالا خوی کبدی تا خلکو تا خاندلے شی و گورے جڑا چرے سی نرازی چرے دی دردی دلے نہیں قدر مندو دلو اللہ در ازار فر سمیع اللہ سر دا غد بچو سر سنگ پا سنگ ادرے گئی قدر مند پا کپا ہر ملکی وی او سمر پی سم دسر وی دی سر خپل وس مطابق بر فرم رستو ہو کئی قدر مند کچا اللہ تعالی وس ور کڑے وی دیل دکان کے ولی شی بل سر روزگار دیل روانہ ولی شی سبا پا ہر چارت لی شی اور قیامت پا رزو مگنا دا یوی یوی سلگی تا پوس کی گی قدر مند پا لے لمس پارم عبدالحکیم سرا بہار سرد کیمرامین فواد دلی ہم تاسنا اجازت غواری السلام علیکم ورحمت اللہ